تاسو ورور ستاسو ملګری دانش محمود. لوی اختر را روان دی. قربانۍ چې کوم فضایل دي په هغو فضایلو کې بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. زه هم ستاسو ورور ستاسو ملګری دانش محمود. لوی اختر را روان دی او دې کې مونږ د حضرت ابراهیم علیه السلام او سرکار دو جهان محمد صلی الله علیه وسلم یو لوی عظیم سنت پوره کوو، یعنی قربانۍ چې کومه فریضه ده هغه مونږ پوره کوو. نو دې حوالے سره مونږ ضروری وګڼله چې دې متعلق مونږ یو پروګرام وکړو او هغې کې یو شریعت په دایرې کې مونږ دا معلومات واخلو چې دا قربانۍ په کومه طریقه باندې کیږي او دا څه وخت کې مونږ باندې واجب کیږي، کم صورتونو کې، او بیا دا قربانۍ کم مونږ چې ځناور اخلو هغې کې مونږ کم شیونو خیال وساتو. نو دې حوالے سره دا گفتگو نن پروګرام ده. نو تاسو دا ویډیو اخر ته پورې وګورئ، انشاءالله ډیره مفید به وي. او دې لپاره مونږ چې کم میلمه ته دعوت ورکړی دی هغه د دې ضلع کوهاټ یو لوی عظیم شخصیت حضرت اقدس حضرت مولانا زرمت خان ولی صاحب دامت فیضوم ده، چې هغې سره به مونږ دې متعلق لږ خبرې کوو او سوال جواب په انداز کې. نو امید کوم چې تاسو به دا ویډیو ښه ولګي او دې نه به تاسو مستفید هم شئ. ټول نه اول خو زه شکریا د کوم حضرت مولانا زرمت خان ولی صاحب چې تاسو مونږ ته ټیم راکو، ډیره مننه تاسو. ټولو نه اول سوال خو مولانا صاحب دا ده چې قربانۍ فضیلت څه ده؟ چې یو سړی هغه دا قربانۍ کوي نو هغې ته دا کم انعامونه به میلاویږي او دې په بدله کې به الله پاک هغې ته څه اجرونه ورکوي؟ بسم الله الرحمن الرحیم، نحمده ونصلی علی رسوله الکریم. د قربانۍ چې کوم فضائل دي په هغو فضائلو کې بنیادی فضیلت نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا ذکر کړی ده چې کله هم یو بنده د قربانۍ ځناور ذبح کوي نو ذبح چې کومه وینه ده هغه ځمکې ته یا رسیدلې نه وي چې د هغه بنده ټول ګناهونه الله پاک وبخشي. دویم فضیلت جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم دا ذکر کړ دا صحابه کرام رضوان الله عنهم اجمعین سوالو کو یا رسول الله مشتپ دی قربانی کې څه دي؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته جواب ورکړ سنت ابیکم ابراهیم، دا د تاسو پلار حضرت ابراهیم علیہ الصلوۃ والسلام له سنت دی. بیا ته سوالو کو چې مشتپ په دې باندې څه ملویږي؟ نبی علیہ السلام جواب ورکړ چې په هر یو وشته باندې ایوانی کیده. صحابه کرامو بل سوالو کو چې وړۍ په باره کې چې صفو پر تیل شي په عربي کې دا کچرې ځناور باندې وي دې په بدل کې نبی علیہ السلام ته فی کل اشارۃ من صفوف صوف حسنۃ، تاسو ته په هر یو بدل دی وړۍ کې هم ایوا نکی ده. نو دا فضائل نورم ګڼ شمېر کې شته دي، دغه لوی فضیلت دی قربانۍ نه. جی بالکل، دا د قربانۍ فضائل دي. خو یو سړی باندې چې کله قربانۍ واجب شي او هغه نه وکړي نو بیا دې فضائل نه علاوه هغه باندې وایي څه ده؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي من کان له ساعت ولم یزح فلا یقربن مصلانا. دا د قربانۍ وعید په حواله سره یو لوی روایت دی نبی علیہ السلام نه نقل شوی ده. نبی علیہ السلام فرمایي چې کوم یو کس طاقت لري، اوسعت لري او هغه انسان قربانی ونه کی هغه د عیدګاه ته منځ دپاره نه رسي، دا یو لوی وعید ده. شرعي طور باندې قربانی کله وجب کیږي؟ یعنی کم داسې شرایط دي په شریعت کې چې هغه موجود شي نو بیا یو سړی باندې قربانی واجب وي؟ قربانۍ وجوب دپاره بنیادی طور باندې څلور شرایط دي: عاقل، بالغ، مقیم او صاحب نصاب کی دل. مطلب دادا چې هر یو انسان چې هغه بالغ هم وي او هغه مشوم نه وي، عاقل هم وي مجنون هم نه وي، او ورسره مقیم هم وي مسافر هم نه وي. او څلورم شرط دادا چې هغه صاحب نصاب، مطلب هغه سره دومره پیسې وي چې هغه د سونې چې 7.5 تولی نصاب ده، چاندی چې 52.5 تولی نصاب ده، د هغې هغه ته ورسي، قیمت ته ورسي، نو هغه بنده باندې به قرباني واجب وي. ټیک شو، یو سړی دی هغه ځناور اخلي نو هغه ځناور عمر څومره پکار ده چې هغه د قربانۍ دپاره اهل وي؟ یعنی دا ځناور چې کم عمر د شریعت په دایرې کې هغه څه ده؟
د قربانی چکم زناور دی لکه اوشو غواشا میخشا بزا او گڑشا شریعت هریو دی پرا خپل خپل عمر ټاکل ده اوش دی پرا کم سے کم عمر پنځه کال ده غوا او مش دی پرا کم سے کم دوا کال ده بزی دی پرا یو کال ده گڑا یو کال نه کم هم هغې بنې قربانی کې دی شي خو که چیرې هغه د سترو ګډو په سیل کې پریشل شي او هغه هغې نه کمه نه لګي ځناور کې کم داسې عیوب دي چې هغه کله موجود وي نو هغې بنې قربانی بیا نه کیږي قربانۍ ځناور چې کوم آزادي مطلب شکر شو غژونه شو دغه شانتې لکۍ شه نظر شو پښې شي شریعت هر یو شي دی پاره یو خپل مقدار مقرر کړی ده چې په دې مقدار باندې دومره عیب په ځناور کې وي نو هغه ځناور باندې به قربانی نه کیږي خو هغې کې اصولي خبره تقریبا دا ده چې سړی کتابونه مطالعه کړي چې هر یو عیب چې هغه دریمه حصه یا د هغې نه زیات وي نو هغې باندې قربانی نه کیږي مثلا غویش ده چې هغه کټ شوی وي دریمه حصه یا د هغې نه زیات نو هغې باندې به قربانی نه کیږي که دا نه کم وي نو هغې باندې به قرباني کیږي داسې په هر یو شي کې دغې اصولو مطابق کتلی شي ٹھیک شو ملی صاحب یو انسان دی هغه ځناور واغستو قربانۍ ته او بیا چې کله اختر په ورځ هغه حلال کړو ذبح کړو او هغه ځناور حامله ووتو نو د دې په شریعت کې څه حکم ده بیا هغه ټیم هغې غوښې څه حکم ده هغه بچي څه حکم ده دې لږ وضاحت وکړئ تاسو حامله ځناور چې کوم وي هغې برای کې چې کومه خبره په خلکو کې مشهوره ده دغه خبره شریعت سره صدا سے سمون نه خلی کوم چې حامل ځناور وي چې هغې باندې قربانی وکړلې شي نو خلک یې چې دما قربانی خراب شه نه بلکې فقهاو لیکلی دي که چیرې هغه ځناور چې هغه مطلب ننګیدنې ته نږدې وي بیا هم هغه باندې قربانی وشي دا صرف مکرو ده مناسبه نه ده چې هغه باندې قربانی وشي او که چیرې یو ځناور داسې و چې هغه ذبح شو او هغه حامل ځناور و نو هغه ونه قرباني بالکل درسته ده هغې په ثواب کې څه نقصان نه رسي نبی علیه السلام نو صحابه کرامو تپواس وکړو چې که چیرې دغه شان ته ځناور وله مسله راغله نو موږ به هغې سره څه کوو نبی علیه السلام ورته وي چې بچی که چیرې همدې راوتې وي نو هغه ذبح کوي خوړنې که تاسو زړه غواړي نو وی خورئ که تاسو زړه غواړي نه غواړي نو مای خورئ مطلب قربانی ورسره نه خرابېږي اچھا نن سبا یو دا رواج ده او بل شریعت کې هم دا جایز دي شرکت چې کوم ده لکه غوایې کې شرکت یا داسې غټ مال کې شرکت وي نو یو شریک چې کوم ده هغه چې کله ځناور کې لکه حصه اخلي شرکت کې نو هغه کم شیونو ته خیال ساتي چې هغه شرکت دې وجې نه هغه قرباني خرابه نه شي ګوره خبره داسې ده چې شرکت لپاره بنیادي شی د نیت درستګي ده مطلب وہ کسان شریک تھی کچرے یو قسم اور کہ نیت تریا کرئی وہ یا د نام دے غول و چمار بند نما وشی یا دے غش نیت اور کہ وہ نہ دک دے ٹول والا قربانی شدا آخر پی جی نو بنیادی شی اور کہ نیت درستگی دا دویم شی اور کہ دادا چھ مال حلال وی کچرے یو سڑے داسی وی چھ آغا سود خور وی او غالب دادا چھ دا غالب مال آغا حرام دا نو آغا سر شرکت کول دا جائز ندی اچھا نن سبا دسی وقتی چې لکه ته قربانی د پاره ځناور اخلی نو بطور قرض ته ځناور واخلی او هغې باندې قربانی وکړي اختر نه بعد یا اختر نه بس څومره عرصه بعد ته هغه پیسې ورکړي نو بطور قرض یو ځناور اغستل بیا هغې قربانی کول دا صحیح ده قرضه چې څو پورې اشد ضرورت نه وي نه دا اخستل په کار خو که چیرې یو کس دا ویلو چې زه دغه فضیلت ګټم فضیلت د قربانۍ حاصلوم او زه قرضې باندې ځناور خلا هغه ذبح کوم او دغه رنګې کار یې وکړو نو قربانی هم شوي ده فضیلت هم ورته حاصل ده په دې کې څه قباحت نشته ده ټیک شو قرباني وشوله قرباني نه بعد چې کوم غوښه یي د هغې تقسیم کې قرباني کونه ولته څه شي خیال ساتل ده او هغې تقسیم څه طریقه کار ده تقسیم طریقه کار کې خو شریعت دایره وسیع ده که چیرې یو انسان د قربانۍ غوښه په خپله باندې استعمالولی شي چمړه په خپله باندې استعمالولی شي او هغه خرابیدنې نه هټ کرکې خپل کور کې صحیح طریقې سره استعمال رسی نو خپل استعمال اول ده که چیرې بیا داسې وي مستحبه طریقه ورکې دا ده چې که چیرې دا خامخا دا یي چې زه کور نه بار هم دا صدقه کوم نو مستحبه طریقه دا ده چې درې حصې دې شي
یوا حصہ د رشتہ دارانو، یوا حصہ د غریبانو، او یوا حصہ چې دا هغه د خپل کور کې پریشل شي. چمړې والے سره تاسو خبره وکړه چې اول تاسو خپل حق نو تاسو خپل ځان باندې خرچ کولی شي، خو نن سبا یو دا خرابي مونږ ګورو په معاشره کې چې دا کم چمړه چې دا چې کم کسایی کم لړول لې اغه ته ورکی بطور اجرت، دا جایز د شریعت کې بطور اجرت غوخه ویر کول یا چمړه ویر کول یا بل یو اندام په اجرت کې ویر کول دا ناجایز دي. کچیر داسې وی چې هغه کساب بندې خارس کی قیمت والی به قیمت صدقه کی نه دی کې به شاید گنجائش پیدا شي، او اجرت سره ویر کول چې هغه کارو کې چمړه وسی دا شی ناجایز ده. اچھا بس تب کونا یعنی لیبرالزم طبقہ چکمہ دا دین مونږ دا اورو چې قربانی په بجای تاسو هغه پیسې هغه غریب ته ورکې نو دا ښه ده، قرباني ځناور ځای کولم ده او وینه ځای کولم ده او دا پیسې هم زیاده، نو دې د قرباني څه نعم البدل شته که نه؟ نبی علیه الصلاۃ والسلام چې کومه خبره د قربانۍ ریزې د ستر اختر په حواله سره کړې ده هغه دا کړې ده چې په دې ریزې باندې هیڅ یو داسې عمل الله پاک ته هغه غوره نه ده سوا د قربانۍ نه. نو دغه یوه خبره چې کومه ده دا یو عقل په لرې سړی کتی شي چې دا یوه عقلي خبره ده، خدای د شریعت او د نبی علیه الصلاۃ والسلام د نصوصو خلاف ده. ډیره مهرباني مولانا صاحب، تاسو قربانۍ والے سره چې کوم بنیادی مسائل دي او بنیادی خبرې دغه تاسو وکړي، اخره کې تاسو د کتونکو د څه پیغام ورکوئ؟ پیغام دې حواله سره زه دایر کوم چې کله هم یوا شری مسله راشي چې هغه دین سره تعلق وي نو پکار دا چې د هغه د بصیرت او پوهې په لارې باندې هغه باندې پهله سمجھ راشي، خپله باندې سړی مطالعه وکړي یا بل شان ځان یو عالم نه خبردار کی چې هغه ش صحیح سمجھ ولري چې د دې مسلې شرایط قیودات مستحبات او سنت سری هغه نه باندې په هغه مسلې باندې عمل کوي. جی ډیره مهرباني کتونکو، تاسو دا پروګرام واورېدو چې قرباني حواله سره موږ مختلف او بنیادی چې کم سوالونه وو هغه موږ مولانی صاحب نه په شریعت په دایره کې معلومولو کوشش کوو. امید کوم چې تاسو دا ویډیو پسند شي، نو که دا ویډیو تاسو ته پسند وي دا مخکې هم شیر کړئ.